Bismillahir Rahmanir Rahim Assalam O Alaikum Dostano nan zamung video che kamda powat ki the permit painter barake da che powat ki dadi istemal sa de aw dadi faida sa da no razi chung da khpak class shuruat ho zama videos da tolna awal katra da para zama youtube channel Matiurrahman graphics subscribe kare aur sara da ghante nishan hum dabao ke دوستانو چې د پرمټ پینټر استعمال څنګه کیږي نو د لپاره به موږ مخکې لیکل راوالو ایکوال رند بریکټ شروع 1 بریکټ بند انټر دا څه لیکل ما راوغستل کو پرس کوم دی کی سلیکشن واخلو د لمغ سره لک سایز غټ کو نو دی کی د پارتس په پرمټ کې چینجز رااله کدی لتا سو کلر چینج کوی نوم دی ته چینجز وشو یا پرس کوم دی له پارتس سټایل چینج کو نو اوم دې کې زمونږه دې بدلون راغی لګا دې کې موږ د دې پرمټینګ چینج کړو که تاسو دا اټالیک کې نو موږ د دې پرمټینګ کې چینجز رالو سایز غټ شو او کو بولډ شو دې کې چې موږ سه سیزم چینج کو نو زمونږ په پرمټینګ کې چینجز رالو دې ز کلرم چینج کوم اوس د دې لپاره زه یو بل پیراګراف راخلم ایکوال رند بریکټ شروع 1 بریکټ بند انټر دا زلخ کته کوم دینه اوس چې کوم مونږه پدې کې کوم فارمیټینګ چینجز کړی زه غواړم چې هغه پدې کې هغه چینجز راشي مثال په تور باندې د دې جنواله د ازې پورې کوم سلیکشن زوالمه د دې فارمیټینګ زو د دې پشان کوم چې کوم دادی د دې پشان راوستل وړي دا غیر پر چې کوم فارمیټینګ کې چینج شوی هغه مونږ سلیک کو او پدې اپشن باندې با کلیک کو چې دا کلیک کړئ نو بیا به راشي دلته نو چې کوم ځای تاسو چینج کول غواړي باغې باندې با سلیکشن تاسو واخلي د دې ټول پرمټینګ به اونداغه پشان شي هما شن سایز برابر شي هما شن پونز برابر شي هما شن کلر برابر شي دا رنګ کو زړه پرسک دا پرمټینګ واړم هر څومره چې سلیکشن مله صرف ا پرمټینګ کاپی پکار ده تلته به سلیک کې پرمټ پینټر او پدې کې چې هر ځای کې تاسو سلیکشن واخلې باغه پشان تي چینج شي یعنی کې د دې پرمټینګ چې کوم سټایل دی هغه کاپی شو او پدې باندې پیسټ شو دا زه ټول ډیلیټ کوم زه یو ټیکس باکس راخلم انسرټ ته ولر شم راوشم ټیکس باکس ته او یو ټیبل بز ډرا کوم دومره او دغه بزولي کوم پرسنل انفورمیشن څنګه تاسو یو سی وی جوړو یا کی تاسو ولي کی پرسنل انفورمیشن د دې زو سیټینګ کوم د دې مخکې ویډیو کې تاسو ما کمپلیټ ټیکس باکس کړو نو په طریقې سره تاسو لا شي شیپ پیلتا دا بشي نو آوټلاین بشي نو دا یو ما ټیکس باکس تیار کو اوس د دې نه کاپی نه خپل نو زه کنټرول سی کنټرول سره هم کاپی غیسته کی او تاسو ته مې ویلو چې په کیبورډ کې کنټرول پریس کی او په ماوس باندې بدا رېخ کې کتا نو دینه ما کاپی نه غیسته کی په دې کې زه لیکم ایکسپیرینس بل کاپی مخلم لینگویجز څنګه چې موږ په سی وی کې هډینګز اخلو هغه طریقې سره دا لیکل ما وکړو اوس زه غواړم چې په دې کې زه لغونته کې د دې لوک جوړوم مثال په تور باندې زه لاړ شم هوم ته دې له زه کلر ورکوم داسې او دا لغونته کې بولډ کم او دا زه اټالیک کم کنټرول ای سره پر کزما دا هډینګ وزدا تیار شو اوس زه غواړم چې دا نو دوه هډینګ چې کوم دا هم د دې پشان شي نو هغه کوم پرز کزر سه زما او سلیکشن اخلم او هغه شن پانت اخلم نو غي باندې ټیم لګي دا غي خه طریقه دار زمغه پرمټ پینټر اوس د غوالم چې د دې پرمټینګ هم د دې پشان شي چې هو به هم داسي پرمټینګ راشي دا غي پر سیمپل تاسو لک سلیکشن به واخلي پرمټ پینټر ته بلل شي او پدې باندې به تاسو دا راخ کی د دې پرمټینګ به ټوټل لاغي پشان تي شي دا شن دوباره بیا پرمټ پینټر ته او پدې باندې به ډریک کی د دې لپاره تاسو کیبورډ شارټکټ هم استعمالولې شي د دې کیبورډ شارټکټ دی کنټرول شیفټ سی پرس کوم د دې سلیکشن واخلو او په کیبورډ کې کنټرول سره شیفټ هم پریس کو او سره سی نو د دې فارمټ پینټر مونږ کاپی راو واغستل بیا چې کوم ځای تاسو چینج کول غواړئ په هغه به سلیکشن واخلې او کنټرول شیفټ پلس وی کنټرول او شیفټ به ونیسي او سره به وی پریس کړئ نو د دې فارمټینګ باندې هغه پشان شي د دې سلیکشن واخلې او کنټرول شیفټ وی دوباره پریس کړئ نو دا ټول فارمټینګ باندې شان چینج کیږي هم دا غره کومنګا یو شیپ راوالو انسرټ تلل شي او یو شیپ راوخلی دلته ما یو شیپ ډرا کو دله ما کلر ورکو دایو
او د دې نه ما یو کاپی بل واغستله هغې مې کلر ورکو دای وو اوس کو په دې کې زه هر قسم فارمیټنګ چینجز وکم مثال په تور باندې دلا شم شیپ افیکس ته دلته زه روټیشن ورکم پرس کا مدار روټیشن ورکو اوس زه غواړم چې دا هم د دې په شان دي دا شان کلر راشي او دا شان په سایډ شي نو زه به دا سلیکټ کړم لاړ به شم هوم ته او په هوم کې به فارمیټ پینټر کلیک کړم او په دې باندې به پرس کړم نو د دې فارمیټنګ چې کوم دي نو په دې باندې اپلای شي نو د دې پونټ چې کوم فارمیټنګ دی په بل باندې پیسټ کول لپاره دا ډېر اهم شارټ کټ دی او د دې استعمال سره به تاسو ته ډېر فائدې وي همدا طریقې سره کو پرس کومګه سلیکشن واخلو او په دې په فارمیټنګ کې موږ چینجز راوړو پرس کزه دې له پونټس چینج کوم دې له کلر چینج کوم او دې له سایز هم سیوا کوم اټالیک هم یو کوم یا دا سلیکشن واخلم او دې له زه دې له جدا کلر ورکوم سایز ولا غټ کم او بولډ کم چې څومره فارمیټنګ چینجز وکم اوس د غواړم چې د دې را فارمیټنګ دی واپس ختم شي اوس کو دا سو دې لپاره مثال په تور باندې دوباره او ماغه شانتي د دې سلیکشن واخلی او واپس په دې کلیک کړئ او په دې باندې تاسو دا راخ کړئ نو واپس ماغه طریقې سره دا واپس هم چینج کیږي حکم په یو ځای باندې ټول فارمیټنګ چینج کول غواړو واپس خپل جوړ حالت راوستل غواړو دا غیر لپاره دلته کې دا یو شارټ کټ دی په دې باندې کلیک کړئ کلیئر آل فارمیٹنگ د پارا څنګه په دې کلیک کړو اٹومیټیک ول تک زمونږه فارمیټنګ هم ختم شي واپس به غزول حالت تراشي یا تاسو کنټرول ای سر آل سلیکټ کړئ یعنی که تاسو خپل زول حالت ته فارمیټنګ راوستل غواړئ چې کوم مونږه فارمولا واچول او کوم لیکل کوم سټایل کرا غلیو نو هغه د پارا تاسو چې کوم ځای سلیکټ کړئ مثال په تور باندې زه ټول سلیکټ کوم کنټرول ای سره او زه کلیئر فارمیټنګ ورکم نو اٹومیټیک په موږ سره دا ټول خپل زول حالت تراشي دې سره کلیئر فارمیټنګ کیږي یا زموږ سره په ډاکومنټ جوړېدو کې چې بازیټیم کې څه قسم مسله هم راشي تاسو به هغه ټول سلیکټ کړئ کوم ځای کې چې مسله وي او په دې کلیئر فارمیټنګ څومره فارمیټنګ چې تاسو کړی هغه به واپس جوړ حالت راشي ا مسله بس تاسو حل شي نو دوستانو امید لرم چې تاسو به په فارمیټ پینټر باندې ډېر ښه پوه شئ او کلیئر فارمیټنګ باندې به هم پوه شئ ان شاء الله په بل کلاس کې به موږ دوباره حاضر یو الله مخلره آباد لره د الله په امان.